در حدود 400 تن از منصوبین پلیس از یک دوره آموزشی مدیریت و رهبریت از قماندانی کالج ارتقای ظرفیت پلیس طی محفل فارغ شدند. محفلی که به همین مناسبت در تالار قماندانی کالج ارتقای ظرفیت پلیس دایر شده بود، استر پاسوال مولوی نورجلال جلالی معین اداری وزارت امور داخله ضمن سخنان رهنمودی به فارغان گفت: من تاسو وظیفم داده چه نظام وساتو، نظام که خدمتو کو او دغه مظلوم او کړیدل ملت دا راضی کو د دې د خدمت مستر وګرځو. نو د دې زده کړم تاسو نو توصیه هم ده، غوښتنه هم درنه داده چې دا ضایع نه شي او د دې نه استفاده وشي، ښه استفاده. موږ تاسو ته نظام مخې ته پروت دی او د نظام ساتنه ده، نظام که خدمت دی، عادي خبره نه ده، وړه نه ده. ډېر کوشش وکړو، ډېر کوشش وکړو دغه نظامونه چې ټول مردبېنه تللي دي، دا اخلاقي فساد، اداري فساد، دی فساد د بینه وړي دي، دې سره بربادېږي. تاسو هیڅوک هم نه یې، تاسو بادشاهان یې، تاسو یو څوک یې چې چا جب ته ونه ګورئ، چا لاس ته ونه ګورئ، دغه ذلت قبول نه کوي. دا مې ته توصیه ده. سپس مال پاسوال شیخ محمد طاهر حلیم رئیس دفتر معینت اداری روی ارتقای ظرفیت صحبت نمود و افزود: استاد تا ته عمل ندر کوي خپل، استاد تا ته پوهاوی در کوي، عمل نه منتقل کیږي، پوهه منتقل کیږي. عمل د سړي ذاتی موضوع ده، علم متعدی خیر لري، پوهه متعدی خیر لري. یو سړی دی، هغه نه ته صرف په دې وجه علم زدکه چې دی په خپل علم باندې عمل کوي، ځکه ته زدکه دا خطا ده. علم که عمل پې کیږي او که نه کیږي، دا واجب الاحترام دی. که دا د یو فاسق سره هم و علم، علم یې واجب الاحترام دی. د فاسق فسق واجب الاهانت دی. عبدالفتا راشد یک تن از فارغان دایر شدن همچو برنامه آموزشی را مؤثر خوان: ډیر شکرګزار یاستو د خپل مشرتابه څخه، د دوی د تدابیرو څخه چې موږ ته داسې یو زمینه په داسې وخت کې موږ ته مساعد کړی ده چې په موږ مسؤلیتونو باندې دوی ګمارلی یو. په څنګ کې موږ ته داسې مسلکي زده کړې راکوي چې د خپل زخمی او کړیدلي ملت ته د ښه خدمت لپاره چمتو سو. واقعا زما مشرانو چې دغه ابتکار چې کوم چا کړی دی، واقعا دا قابل د شکرګزارۍ دی. ډیر شیونه دي، ما خپله د ماسټرۍ پورې درسونه ویلي دي، خو کوم شیونه چې ما په دې اسټاف کالج کې د استادانو له خولې څخه یاد کړه، واقعا عجیب عجیب شیونه وو. د افغانستان د اسلامي امارت لپاره خدمت کوم. این فارغان که تعداد آن در حدود 400 تن میرسند، از قطعات و جزوتم‌های مختلف وزارت امور داخله در بخش‌های جنایی، امنی، لوجستیک، ترافیک و کامپیوتر برای مدت یک ماه در قماندانی کالج ارتقای ظرفیت پلیس زیر نظر استادان مجرب آموزش دیدند.